الحمد للہ رب العالمین صدق اللہ العظیم۔ مجھ کو نہ اپنا ہوش نہ دنیا کا ہوش ہے، مجھ کو نہ اپنا ہوش نہ دنیا کا ہوش ہے، بیٹھا ہو مست ہو کے تمہاری جمال میں۔ تاروں سے پوچھ لو میرے روداد زندگی، تاروں سے پوچھ لو میرے روداد زندگی، راتوں کو جاگتا ہو تمہاری خیال میں۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وآلہ وعترتہ بعدد کل معلوم لک۔ مشرانو حمزولو رب کائناتم پخوگی ایمان خوشحالہ کا گن علماء کرام تشریف فرما دی، دا زمانگا استاسو ملمانی دی، منگا استاسو ہمیشہ یو بڑسر مخاموخ یو، خدا محفل مجلس یو دیر نورانی دے، دیر دلوی شان والا دے، نو بدق مقصد باندې صرف دا آزری لگول کہ زمان دے خڑی سینیتا زمان دے دریوانو ملگرو دا تو کالو دا کاوش دا شب خیزی چی شاعر ما تاسو تا عرضو کم دا خبر کافی دا چی تمام اشبا دی کتابونو تخپلی گوڑ ماتے کڑی بھی، اگرچہ ترقی کی گی ورست ورز باندے پخواب پشل کالا کی، دیرش کالا کی، اتلس کالا کی، سورلس کالا کی، سڑے ملا کی دو اس کار کے خیری ٹھیک دے انشاءاللہ آسان شوئے دے۔ الحمدللہ تاسو دے مبارک ہوئی سنچے شیخ صاحب خبر اکڑی امداغ کافی دی۔ جناب رسول اللہ مبارک فرمائی قوام دا دنیا دا پسلور خبرو باندی دی، یو پا عدل دا عمراو باندی، دویم پا علم دا علماء باندی، دریم پا سخاوت دا اغنیاء باندی، او سلورم پا دعا دا فقراء باندی، دے باندی دنیا نظام روان دی۔ خبر اکدو منو ما تے غوک کیوئے چے گورا دیر مختصر ٹیم دے، دیر مختصر ٹیم دے، لیکن سم دا سارا شروع کنم گو بگی غگیگو، سم مختصر ٹیم دے۔ اور صرف نقطہ عرض کو ما دا خپل شیخ صاحب دا خبرو مبارکی تاسو درکلا، زد تاسو بدی باندې مبارکی در کوم چې الحمدللہ الحمدللہ چې دا باغ بوستان کم دے دا دی نسبت دا علماء دیبان سر دے۔ دلتا حدیث مبارکہ کی چې قوام دا دنیا پا صلورو خبرو باندی، پا عدل دا عمراء باندی، پا علم دا علماء باندی، پا سخاوت دا اغنیاء باندی، او پا دعا دا فقراء باندی۔ کہ عدل دا عمراء نوے نو منگو تاسو با یو بل خوڑلے وے، کہ علم دا علماء نوے منگو تاسو با جاہلان پاتش وے، کہ سخاوت دا اغنیاء نوے نو لگی بوالے وے، اور کہ دعا دا فقراء نوے نو نظام با درہم برہم شوے وے۔ دقا دا علماء دیوبند دا نسبت دے کہ دا فقیران دی، نچونم دقا دے کہ دا فقیران دی، دی سر دوان علوم دی، دا دی نسبت شجرین سب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترسیدل دا دا دوان علوم نسبت اسرے دے، یو دا علوم شریعت او بلو دا علوم طریقت، نچونی دا دعا دے۔ او یو خبر رسکم منصور بن عمار رحمت اللہ علیہ کل شخصیت بازار کی بے یو ہفتہ کی قال اللہ قال رسول دا پارا مجلس لگو، مختصر یو رضی مجلس لگو، دا یو یہودی غلام ہو سودا پا سراغ لے دے، بازار کے وقت کہ بھئی زمان دا مذہب امام اولی شان شخصیت قال اللہ قال رسول بیانی سودا با یو سم دیتا کی نما کی ناستو، اتفاق دا سے وشو، مجمع کی یو کس اعلان کی غریبی ماں محتاج ماں، لیکن سائل
سوال باندې چا غوږ ونه ګرو د خپل خلکو کې فقراو کې د علماء دیوبند سره نسبت لرونکي د علوم طریقت شریعت والا دې سره دنه یو پټه خزانه ده کله کله دا په جوش کې راځي څوک یې مني څوک یې نه مني الله دې رحم وکړي داسې مجمعي باندې نظر واچو اے مجمعي والا دینارا دې سایل دا ورکل سرور سوال دیو کی زبر رب کائنات په حضور باندې سوال کوم او الله دې منظور خلق غلی دی غلام وی چې لکه خدای راسي سم موقع ده تیاره موقع ده بس اوس په خیری کار وشي بده په خواري غریبۍ کې سلور دینار جمع کړیو او بس هغه سایل له سلور دینار ورکل یا سلور درهمه ولال له منصور بن عمار رحمت الله علیه فرمایي وای کنا سوال کو روپۍ سوال له هغه وی سیب یو سوال خو مې داده چې زندگی میں غلامۍ کې دا د رب کائنات په حضور باندې سوالو کې چې الله مې غلامۍ نه خلاص کړي اگر لاس پورته کو مجمعي والا تبي تاسو په امین وای تاسو امین کې کمال لې او یا الله دې د غلامۍ نه آزاد کی وې دیم سوال یې سیب دیم سوال داده چې غریبی ما دغه پیسې مې بنوکرۍ کې ټکا مکا جمع کړې وغه مې د الله چې الله مې مالدار کی وې زه الله یې دنیا په حلال مال باندې مالدار کا لکه امین په وای هغه ویل امین وې بل سوال وې سه بل سوال مې داده چې دا کم يهودي دی او دا غسر غلامۍ مزدوري کیما ډېر زبردست معاملات او معاشرت د خدي خو ایمان والا نه دی ډېر سور سپین دی په دې اور مې نه پیرزو کیږي چې الله په ایمان باندې مشرف کی اسلام کې داخل شي الګ سوالو کې چې الله اسلام مسلمان کی وې سلورم سوال دا دې سه چې الله ټکار مې نه لیکړي غلامۍ کې ما د الله غلامي مې نه کړې د بنده مې کړې چې خالق مې وبخي هغه ورته ول د نر بجیا دا سرټیفیکیټ ډیر ګران دی دا د بخنه کار خدا غوځل څه کار وو کو توکل بولی الله دې الله ته بجاړو نو د الله نه وغواړو هغه مجمع برخاست کړ شو مختصر هغه غلام روان شو چې لاړو او دغه سودا پسیو او خیالولو نو بس نیک چې کوم دی برنده کې دا سټال کې را کې چې بچی ته برازي بس تا باندې سر کونډي واړو موري دا څه وخت کو سودا پسې ملي غلې اجر مخاموش وی کتل چې نیک غوسه کې دی يهودي وغیرہ ویاله که څه چل لیکو ویسه به اتفاق دا سے وشو زمنګ د مذهب امام منصور بن عمار رحمت الله علیه افته کې ورځ بازار ترازی قال الله قال رسول محفل مجلس لګئی پس هغه تناستما وې سو شو تا ته سو اوریدل دا د بلا زمنګ ډېر تیزی ګره ها مون خاصه اوایان یو دوی زمونږ دین ښه مطالعه کړی دی هر لحاظ باندې او بیا پریکټیکل جامه ورته چې خو چونکې شمم برابر ده ډیمم برابر ده باطیم برابر ده تیلم برابر دی خو هغه رڼا پکې نشته د ایمان ځکه فیل دي الحمدلله نو بس هغه ته حال بیان کوي سیبو درې زمونږ د مذهب ایو ملګری مسلمان غریبو سوال یو کو سلور درهم ورکړي دي او د یو درهم په وس کې چې کوم د یو سوال لوي او سوال ندي ویسه یو دا سوالو ما ویل شي ز غریبی ما او غریبۍ کې مې ژوندۍ تیر کړه چې الله مې مالدار کی وی تا ته خو پته ده کنه چې زمانه زیشته نه مې لورشته دي ته مې به حیثیت دو بچي نیم مالدار زما ستا شو او نیم زما شو وی بل څه سوالو وی بل سوال داو ما ویل چې څه کار دی چې داسې څه خبره و دیم سوال کوم ما یاد کړي ما ته ها زنده باد غلامۍ او ته دیم سوال څه وی دیم سوال داو سیما ما ویل چې غلامي ما او غلامۍ کې مې ژوندۍ تیر کړه ما سوال ته تاسو کوم تاسو دې کې ویښه خو ان شاء الله اورې کې خیری ښه تکړه نو چې الله مې د غلامۍ آزاد کی وې زدا تاسو د الله په نوم مې د غلامۍ آزاد کړي وې بل سوال څه دریم سوالو نو بده پوه شو چې اوس خدای ته خبر کوم چې الله دې مسلمان کنه اوس مې د مری نه نیسی نو ساشه شپږ قدم ورسته شو وې دریم سوال صاحب غوړې خطرناک وي څنګه وې ما ویل دا ویلې لکه بس کوم خطرانه کې ګوري وې ما ویل چې یا الله دا مالک چې کوم دی اقام يهودي دی چې الله مسلمان کی نو بس وې درته و چې اشهد والله اله الا الله وې څلورم سوالو وې هغه د پاره چې الله نه بغواړو نو شپشوا منصور بن عمار رحمت الله علیه په سجده باندې پروت دی رب سراز و نیاز کوي بیٹھا ہو مست ہو کے تمہاری جمال میں تاروں سے پوچھ لو میرے رودا
زندگی راتوں کو جاگتا ہوں تمہاری خیال میں. دا صاحب الليل صفت کی شعر کی دا عباد الرحمن پنزل صفات دی دے ذکر کری دی. نو رب سنا دنیاز کی یا اللہ ملامت میں نکی حاطفی آواز کی منصور بن عمار سائل سوال کرنے دے غلام پیسے ورکڑی دی سبوں وانا خبر موجود دی. دغی مجمعی تو آیا چھ رب کائنات دا دے سائل سوال پورا کولو باندی دے دے غلام اخلاص باندی طول مجمعی تمی بخنا کردی دا. ذکر جناب والا فرمائی پا عدل دا عمراء باندی پا علم دا علماء باندی پا سخاوت دا اغنیاء باندی او پا دعا دا فقراء باندی. دیتا دے مبارک کی دا درے وانا کسان دا علماء دیبند دا علماء شریعت دا علماء طریقت والا دوان علوم ظاہریہ و باطینہ ورسر دی پا مقام دا دغ دعا کی دی پا وجبان تاسو خوشحال اسے گئی. انشاءاللہ دعاگانے من قبولی محلب مخوی و تاسو بدمین محبت اظہار کبھی خواہ و آخر دعوانا.